السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زم ساسو روڈ ساسو ملگرے زیشان احمد تاسو ته مخاطب یم خپل یوټیوب چینل نه امید لرم چې ټول بخی او د ژوند شپې ورځ به مخاطری کی ډیر وخت بعد ساسو په خدمت کې حاضر ډیر وخت بعد ویډیو جوړوم ځکه چې اگزام او دغه کلک بیزی وس ان شاء الله او وزګار مشوم خو چونکی خپل ټاپک طرف لرزو نن سبا مونږ انو چې جن حبیب جیل ته تلې چار صدی جیل کې دی چار صدی جیل ته غول تل نن سبا دغه د زوی سره دومره ظلم ولي کیږي نن سبا الف خان شرپاو فاونډیشن چې کوم مشن روان کړی دوی چې خپل منځ کې کوم تنازع روانه ده ډیر وخت نه دریو کال نه مونږ نو اخیر ادا ختمي کې ویل نه چونکی جن حبیب زه به دا ویم چې جن حبیب پشن انسان ډیر کم کزمون ته ملاو دی شي ډیر یو نډه پختون ډیر زړور ډیر کلک پختون سره مینه کولو والا زم چې ډیر کم کزمی لوي نن سبا غوم په جن حبیب کې جن حبیب ډیر وخت جنگي دا مشن روان کړی چې کم د قچر کوچر خلک ته کم دا بی په هي خوخی کم دا سوشل میډیا باندې پیپر د ګروانه کړی دا مونږ دې شو څو ټارګټ کول نه غواړم چونکه هغه خپل ځان پیژني نن سبا چې کوم د دوه مایکروفون والا چې کوم مایکون والا دي د دوه کوم مشن روان دي مسافر پیسو په کوم طریقې استعمالېږي نو چونکه جان حبیب د دې خلاف جنگ روان کړی چونکه نن سبا زموږ ادارې الله دې په خپل رحم وکړي ادارو الفکر د چې داسې خلک منی سي په کار هغه د حق د فار جنگي د انصاف د فار جنگي د پښتو د فار جنگي ولې داسې خلک نسی چې هغه پښتو بچ کول غواړي وی په هي هغه د سوشل میډیا غنه درې کول غواړي تر څو پورې مونږ دا اینو دا وګړي ته یو نر پښتون پیدا نه په خپل ځان مې د مونږ ټول اینو کنه ویډیو غانې ګورو کنه دا اوس پر صرف کمنټس کو لایکس ور کو دغه کو غلط کمنټ دی باندې کار نه کیږي مونږ تر څو پورې مونږ سکلی نه پریکټیکلی مونږ سکلی نه مونږ خو د جن حبیب پښان اخبار غیب نن صبر تر دې پر رسیدلې دی چې هغه چې صدی په جیل کې پروت خو بیا هم هغه چې صدی په جیل نه لاغي تاسو ته هغه ویډیو غانې کم چې دی او وایس ریکارډ هغه تاسو لري دی چې هغه وسم هم نو دريږي او خپل مشن جاری ساتي هغه زده خلق نه پریدم تر څو پوری چې دا ختم شوی نه ا د پښتون د فار لګي دی هغه د دې پښتون کلچر سره مینه کوي هغه دا وی فهایي خاتمه غول غوالي کو هغه هر سوکتي کو هغه الف خان شه فوج کم پیپر د کی روانه کړی د 2002 روپو د فار زمون خور مور راضي ال ته کم کیند ټول زمون د سین د زمون کول فین دی مین دی زی ویډیو کله کته ویډیو سره کته کو کې جو ورک ولا 2002 روپو ویډیو سره کته اپلوډ کوو دا غي سره مونږ سبا یو زیشان ما دې ویډیو غانې وکړي چې هغه ډېر افسوس مقام دی چې هغه مونږ فرند څنګه راتلو هغه شاته دا غي چې کوم سیکرټ ویډیو هغه جن حبیب ماولی دا ډېر زړه خپه شوم چې دا زموږ څنګه خلک دي دا مونږ څنګه خلک سپورټ کوو زموږ د څنګه معاشري سره ژوند دی روان دی خو جن حبیب دا غي خلاف ډېر زیات کله مشن روان کړل دي ډېر زبردست جن حبیب زدا ویل وړم چې تاسو ټول جن حبیب سپورټ وکړي او دا کم غلط خلک چې کم دا غلطه ابي فهي بي فهي خو خي په سوشل ميډيا باندې غلط ویډيوګان خو د دین فريز وکي هن نن سبا د هڅړ څه د اختیار دي چې ویډيو جوړ کی هر څړ سره موبایل ور سره په ځان کې غیرت پرده کی درته پر نن خو دنیا 21 صدې روان د مول خو سن څه کول پکار دي کني وازه مونږ چې فیسبوک په کودا بکو ابل تبر دي بدی کو سم هوا چې مونږ خلک کمنټس کوي چې تاسو کې واه کته پورته تاسو مونږ خلک پیتر جوړ شي ز په خپل کوم ماده مونږ خلک کوي خو چونکی د اجن حبیب باره کې دا اديسي ویډيوګان جوړول دا د دوچ کم جنگ روان چې حبیب چې کوم خپل مشن روان کړ ډېر زبردست دی بل دا غي سره چې کوم دا غي د وسره کوم ظلم شوی د معذور زوشره یار زنه شم ویل چې اکاشی بالی پرنټ ته څنګه راځي او شاته هغه سکه تاسو برا ویډیو شاته انیم چې کاشی بالی د جن حبیب چې کوم معذور زوی دا غي سره کم شن رویه کړی د پښاته ویډیو تاسو لیدئ شي چې هغه هغه سمه په طریقه خبره کوي دا سمر ورزی او جګ ورزی او روان دی خبره کوي ته خبر د طریقه کار دی ته ځنته انکار پرسن وی راځي جالي کله یو تر زیاده رسولې کله بل تر زیاده رسولې جړاګانې کې ځنه دي دا کونډه خزه جوړه کړي موږ تاسو مونږ تاسو ویډیوګانې ګور خو چون کې دسی حرکت کول تاسو په خپل مینس کې میلا وخلې کې کله جن حبیب سره یو شانتي ده بل سره یو شانتي نو تاسو یو غټه ډرامه شروع کړې پښتنو تاسو خیر شي خاص کر مسافر ته ویل غواړم چې آینده لپاره د خلکو لپاره پیسې میسي هغه مره لګي جن حبیب دق د لپاره لګي چې داخله صرف پیسې ته نه ستې په طریقه باندې ځان ورسو چا په ریسټورنت جوړ کړی څوک په کیسه کې څوک په کیسه کې غټ زبردست کامیاب کاروبار روان شوی دی کنه سبا دا کنه کوزه غلطه مې ما ته هم به دا ویل شي په هر څه خو غلط د لپاره غلط د غلطه وی ز په خپل د حق پر سره مده حق د فرا جنگي کم تر دې پوښتنه کنزل پزړل میډیا سه خو لکه خپل پیمل ټارګټ کول نه غواړم ځکه چې کو ز غلط خبره کوم به ماته بل غلط خبره کوي تر دې پوري چې دا خبره نه
نو د جان حبیب سپورټ وکړي. جان حبیب نن سبا په جردی جیل کې دی، چونکی هغه هم خپل مشن نه پرېږدي. د هغې د زوی سره چې کوم نن سبا ظلم شوی دی، هغه هم خپل پلار شانه په شان ولاړې مزدور زوی دی. هغو سره ټوپک څه ډزمز هغه څه نشته، نه هغه دومره غټې پیسې شته، خو بیا هم یو خپل محنت کوي لګیا دی چې دا خلک زه نه پرېږدم. او مونږ انشاءالله جان حبیب سره یو. جان حبیب لالا ډېر زنده باد، مونږ د سره یو انشاءالله. څه کېدای شو مونږ به سره کوو د خیره سره انشاءالله. الله دې خاط، الله دې آباد ژوندی لره. پر دې پورې خپل روز دې شان ورکړي. اجازت امید لرم چې تاسو ویډیو به خوښی وي. دلی الله فامان.